بسم الله الرحمن الرحيم. ها خوږ زده کوونکو د ورځې مبارک مېش په خیر. د درسونو په دې بهیر کې نن ورځ معلومات لیکل شوی دی. لسم ټولګي کیمیاتونو بد رسیږي. موضوع مام د الکترونی ویش په مرسته په جدول کې د عناصر موقعیت فائدہ کول او استاد زمي توسي مخ کې ویلوړ ده. نن ورځ د کونکو په دې بحث کوو چې الکترونی ویش په مرسته په جدول کې د عناصر موقعیت څه ډول فائدو په څوم پیریود په کوم بلاک او په کوم ګروپ کې موقعیت لري. د عناصر موقعیت فائدو کولای پوره دا ځکه زه څو نکتې یاداش کوم دا په پام کې نسسته کوونکو. ا دې په خاطر چې د الکترونی ویش په مرسته زه پیریود معلوم کوم. شی معلوم کوم؟ پیریود. ا پیریود معلومولې پوره خو ګوز د کوونکو د ان کې مات ګور د ان لوی کې مات مخته چیرې هاي د ان لوی کمات مونته پیریود درخه دویم قدم کې کچیر ته زو غړم چې بلاک فائدو بلاک دا اخیرنی الکترونونه چې کومې فریسه وی ته داخليږي اخیرنی الکترونونه چې کومې فریسه وی ته داخليږي کومې فاری ثابت داخليږي هغه به موږ چې بیا بس د کوم کې موږ بلاک وي که خیرنی الکترونونه است داخل شي معنا دا بلاک بو وي که خیرنی الکترونونه پی ته داخل شي بلاک بو پی وي او که ډی ته داخل شي بلاک بو ډی وي. په دریم قدم کې خوږز د کوم کو موږ څو ګروپ ته څه ډول کولای شم چې د الکترونی ویش په مرسته په جدول کې دیوانه سر ګروپ معلوم کړه. اې دې ګروپ معلومول لپاره درې خبرې په فهم کې نس خوږز د کوم یو کله چې تاسو د اس بلاک عناصرونو ګروپ معلوموي خوږز د کوم کو ډیر اسوند الکترونی ویش بیا ان اس یا وی یا به ان اس دوا وی سمانا ک ان اس یا شمانا دا اول ګروپ دا ک ان اس دوا شمانا دا چې دا څوم ګروپ دا دویم ګروپ دا هوګوز د کوونکو بل مهمه خبره ده ک چیرته وګړی چې د پی بلاک دی انا سرونو ګروپ معلوم کوي زده کوونکو ته سی به چی وکای دولس جامع د اخیرانی پی الکترونونه پر مثال الکترونی ویش مو وکړو په اخیرانی پی ساویا کې دوه الکترون شول فرض مثال دولس جمع دوه به څوارلس شي فرض مثال درې الکترون شول په پی کې دولس جمع درې پنځه لسم ګروپ شي دولس جمع پنځه اووه لسم ګروپ شي. موږ تاسو زده کوونکو په جدول کې و تلس ګروپونه لرو ګروپونه دا معنی په د جدول کې ګورې زده کوونکو جدول ارتلون کې ورځ بحث وکاو پکا تاسو دومره سره پیژن د پورته نخکته کومې کرخې چې دي د ګروپونه لیکي زده کوونکو د جدول عمودي قطارونه د ګروپونو په نوم یادې په جدول کې د ټولو ګروپونو شمیر و تلس و ترسی که هغه زده کوونکو په دریم قدم کې ارسم د ډی بلاک عناصرونو ته ډی بلاک عناصرونو فرض مثال کله چې د ډی بلاک عناصرونو ګروپ معلومه او خوږز د کوونکو موږ به داسې یو کور وکړو دوه جمع ډی څه معنی دوه جمع ډی دا معنی چې په د ډی کې په اخیرانی ډی کې چې څو الکترونونه وي هغه به ور جمع کړي. په دې ټولو خبرو به په هغه وخت کې ښه منظم پوه شئ کله چې زه یو څو بیلګې حل کړم پیریود بلاک او ګروپ دا نکتې مزده کړې درې مهمې نکتې اوس مثالونه یا بیلګې حل کوو تخته صفه کوو
اول اس بلاک نه کور تکو اوس د کوم اسکی سوی بیلګی فارم کینس مثال په ډول کزه ولیکم چې لیتیم اوس د کوم الیتیم اتومي نمبر څومره ده درې ده کله چې الکترونی ویش لیکو زه لیکم چې یو اس دوا دوا اس دوا دوا پی دوا دوا څلور شپیک او بخې داس کې مونږ الیتیم اتومي نمبر درې ده مونږ باید درې الکترونی ویش ات شپیک ونه لیکو ځکه دا امرنګوم دوا جمع داس کې باید څو لیکو یو باید ولیکو زده کوونکو زیوس پیریود معلومم مونږ ته سیالي و چې ان لوی کې ماتي پیریود نه نمایندګي کوي ان کې ماتي یو ده دای دوا دی لوی کې مات دوا ده مونږ یې چې لیتیم په دویم پیریود کې زده کوونکو بلاک چې کله معلومو اخیرنی الکترونونه دوا است داخلي کې مونږ یې چې بلاک چې ده بلاک به اس دریم چې ده ګروپ کله چې ګروپ معلومو اس نه الکترونی ویش ختم شوی دا موږ سیلی و چې په اس بلاک کې یا اول ګروپ دی یا دویم دا اخیری مدار کې یو الکترون دا موږ یو چې دا په اول ګروپ دی اول ګروپ ځکه کوم یا فرض مثال ز دویم بیلګ په دې کې لیکم کزه ولي کوم چې کاربون دا په وخې سودیم دا فرض مثال اتمی نمبر چې کله یو یو لسی فرض مثال ز لیکم چې یو اس 2 دوا اس دوا دوا پی شپیگ در اس یا اگوز دکون کن زی غورم اول پیریود معلوم کن ای پیریود معلوم اولی پر اخیرانه اس دی این لوی که ماد داز که یاو دا دوا دا این درون لوی که ماد نو خود زی که مونگه ایچی پیریود دریام دا دا با سودیم با پا دریام پیریود که موقعیت لری خب پا کم بلاخ کی بوی اخیرانه الیکترون چی دا دخیلی گی اس دا دخیل شویدی منګه چې بلاک ایس دا ګروپ چې کله معلومه او یا اول به یا دویم اخیر مدار کې یک یو الکترون دا ځکه منګه چې ګروپ بز د کوونکو اول دا او د ایس بلاک کې چې کوم عناصر موقعیت لري د الکترونی ویش په مرسته مون کولای شو چې د هغه موقعیت معلوم کړو ډیر په اسونه سره معلومول شو اګوز دکون کو زلی کم شه فرض مثال ایوان اسور اتمی نمبر فرض مثال شپیک ده شپیګم ان اسور به جدول په کوم ګروپ په کوم پیریود چیرته موقعیت ولري دکون الکترونی ویش ولیکه ولیکه چې یو اس 2 2 اس 2 2 پی 2 زدکون کو اول پیریود معلوم ان لوی کې ما دوا د پیریود به دویم مې موږ ته سی بیا بلاک معلومو اخرنی الکترون پی د داخل شوی دی بلاک وی پی وی کله چې د کوون کو چې معلومو ګروپ معلومو موږ ته سی لیو هغه نه سرونه چې بلاک یې پی شي په دې وخت کې د ګروپ معلومو لپاره پوره دولس جامه پی په د اخرنی پی کې سوی الکترون دی دوا دی دولس جامه دوا به سو شي د کوون کو څوار لس بشي مونږ یو چې کاربن په څوار لسم ګروپ کې موقعیت څوام ګروپ کې موقعیت ولري په څوار لسم ګروپ کې به موقعیت ولري یا دې نه بغیر د کوم کو زه هم چې فرض مثال دیو عناصر اتمی نمبر چې ده اتومیک نمبر دا فرض مثال 15 لس ده دا عناصر به چیرته موقعیت لري هغه عناصر چې اتمی نمبر 15 لس ده په جدول کې کوم ګروپ کوم پیریود چیرته موقعیت ولري اې دې معلومولې پر زده کوونکو موږ ته سي الکترونی ویش کو و بلې کو چې یاو اس 2 2 اس 2 2 پی شپیک او 3 اس 2 3 پی 2 2 سلور شپیک لاس 2 لاس پیته بو سو الکترون شي
درې الکترونه مونږ په دې نه وږیږو دا چې هر یو عناصر وي خاصي عناصر چې اتومي نمبر یې 15 ده یې د موقعیت تاسې فایده کوي زده کوونکو کله چې فایده کوو مونږ اول فریود لیکو فرض مثال مونږ یې چې ان کې ماده اس کې یو دای دوه دی دوه دی درې درې درونه لوی کې مات نشته زده کوونکو مونږ یې چې پیریود به سوامي دریام وي په دویم قدم کې چې معلومو په دویم قدم کې به بلاک معلوم کو بلاک اخیرنی الکترونو چاته داخليږي پیتا بلاک به پیوي کله چې ګروپ معلومه وایز د کوونکو دا څه به معلوم کړي پی دازي کم شته داس کم شته خو اخر پی دا غلا په اخر پی کې څو الکترونه دي درې دولس جمع درې به څو شي 15 مونږ یای چې ګروپ به سوامي ګروپ به 15 سامي وګورئ د کوونکو او درې دین اورسته سالور پی اتمی نمبر 15 درشته معنا دا چې دی ان اسور دا ان اسور 15 درش الکترون اولري دوا دوا سالور شپږ وسو شي لاس 12 و 13 شل درش زکون کو داس کې 15 درش اتمی نمبر داس کې ولې کو چې 15 الکترونی ویش پراش زوز د دی ان اسور خصوصیات معلومه وګوز د کوون کو لیکم چې پیریود ان کې مات یو دا دوا دوا درې درې څلور درې څلور څلور نه لوی کې مات د ان نشته ځکه یای چې پیریود څلور عام شو بلاک معلومه اوس دکو بلاک چې کله معلومه وو د بلاک معلومه ولې پور خو ګوز د کوون کو مو ته سوي چې اخیرنی الکترون چاته داخلي کې داس کې څلور پی ده داس کې درې دی ده اوس کدا کې ته شکمان شو چې کیدای شي د اخیرنی الکترون اډې ته داخل شي کپی ته داخليږي زده کوونکو اېدی پښتنې حال په خاطر ان جام ال ولیکي ګوره د پی ان کې مات څومره ده څلور ده جامې ال کې مات د پی پورې یو ده څلور چې وسره جام شي زده کوونکو 15 کې اېدی درې دی کې مات وکسه پدا درې دی کی ان جام ال ان کی مات درې دا ای ډی کی مات د ال فور دوا دا درې جام دوا ز د کوونکو سوب شي 15 ان جام ال کی متونه چې کله سره مساوي بیا موږ ته سوي شي الکترونونه اول ایغه ته داخليږي چې نه د دې قیمت سره کم ته کوچنی وي خو داس کې نه د عددي قیمت لوی ده مونږ یای چې په اخر کې به الکترونو چاته داخليږي څلور پیته به داخليږي نو زکات کله چې موږ تاسو بلاک معلومو هغه ساویا چې خیرنی الکترون داخلي کې هغه موږ تاسو بلاک ده بلاک موږ د کوونکو پیش و سې دې نورسته ګروپ معلومو ای ګروپ معلومو ولې فورا کله چې انا سر په پی بلاک کې شو دوله سر جمع کو پی داز کې مشتا داس کې مشتا او په داس کې مشتا اخیرنی پی سره موږ کوردا دوله سر جمع د اخیرنی پی الکترونونه دولس جمع 15 خو ګوز د کوونکو ګروپ به سوام شي ګروپ به ول سام شي چې په دې ګروپ کې حالو جن نه دي پلورین کلورین برومین ایودین دا نصور دي از د کوونکو یو بل شانت سپید کوای شي چې دا نصور فالیز ده که غیر فالیز ده همون ګلې شو چې دا غا نصور به چې دا نصور به غیر فالیز وي ا دې زنم معلومی ګو چې کوکسو سالور او سالور 15 جمع 12 د کوونکو سوشي دا به اوش په خيري مدار کې الکترونونه ایدرونه ډیر دي عموم کې چې درونه ډيري کې د پلزي خواص کوي سالور نه هوش ډیرو په دا مسلک باندې ځپی غشي دا نه سر به غیر فلز نو موږ دینم پیګو چې دا 15 در شمه نه سر به چی وي دا به غیر فلز کشر تو غوړی فرض مثال اکسیدیشن نمبرونه کفای د کوي خو مهمه مسله په دې کې زده کوونکو یو پیریود دا یو بلاک دا یو ګروپ دا د پوت شین سره ډیر ماګر زی دلیل لاغه دا چې دقیق معلومات لکستون زمان وي د ټول عناصر نشه معلومه ولې موږ تاسو متحول ویلانس لرو متحول معنی بدلیدونکی ویلانس یو عناصر د پیو مرکب کې یو ډول په بل کې بل ډول مختلف ولانسونه عمل کوي هغه په یوازې ته د مرکب نه معلوموي الکتروني ویش نه هغه نشي معلوموله لکه پوس باندې کې هغه ځکه اون کو اوس کله اس کې اوکسیدیشن نمبر 4
پنځه جمع دوه څو کیږي اخیری مدار کې اووه الکترون شول. اوس دوی خبرې دي اې دې په خاطر چې د پنځه د شمع عنصر خپل اوکتیت پرا کې اوکتیت یعنی په خپل اخیری مدار کې وته پرا کې دوه لیارې لري یا به د اووه الکترون لو سویر کوي که اووه الکترون لو سویر کړل اکسیدیشن نمبر به څومره شي الکترون په ورکړ سره به د اکسیدیشن نمبر مثبت کیږي اکسیدیشن نمبر مثبت وکیږي یا اووه دی هدی په خاطر چې وته کې یو الکترون چې وخلی اکسیدیشن نمبر به زده کوونکو منفی یو یا به منفی یو یا به شی یا به اووه وي. ها ای کافی کر وک کله چې ویلانس معلوموي پنځه جمع دوه اووه الکترون دی وته اړتیا لري ویلانس د شاریک شو الکترونو یا د خستل شو الکترونو یا د لوسه ورکل شو الکترونو شمیر ته لیکي اوکتت خاطر و الکترونو دی یو ته اړتیا لري ځکه موږ چې ویلانس به څومره زده کوونکو ویلانس به یو وي. دا نور کوشش داسې وکړه بلاک ګروپ دا معلومه وای پیریود نور بکی و هغه سیما ګرځړیر اګز د کومو د داس کلی کوم چې وینادیم وینادیم یو انا سور د پډی بلاک کې موقعیت لري اتمی نمبر درويش دی کله چې الکترونی ویش کو اوس د کومو یا اس 2 2 اس 2 2 پیش پیګ 3 اس 2 3 پیش پیګ سالور اس 2 دریڈی دوا چلور شپیگ لاس دولس و تلس شل لس کی سو دی درویش دریڈی کی بسو شی دری بشی زدکون کو کلی چی توسی اس خصوصیات معلوم آوائی گو رای داسی معلوم آوالیش کلی چی پیریود معلوم آو پیریود معلوم آوالی فورا دی این لوی کمات کسو چلور نلوی کمات نشتا مونگ یای چی پیریود بی چلوران بی پا دویم کدم کی چی معلوم آو مونگا بلاکی معلومو اخیرنی الکترون چاته داخل شو درې ډی ته داخل شو مونږ یای چې بلاکی بش زده کوونکو اې دین اورستا مونږ بیا چې یایو چې ګروپ یای ګروپ په ګروپ کې مې یلی و چې کچرتا انا سور په ډی بلاک کې وی دوا جمع د ډی اخر الکترونونه ډی کې څو الکترون دي په اخر ډی کې درې دي دوا جمع درې زده کوونکو ګروپ به سوام شي ګروپ به پنځم شي یا دې نه بغیر زه بل مثال لیکم کولی کو چې وسپنه دو اتمی نمبر شپږ وشتا الکترونی ویش داسې کو خو ګوست کو یا اس 2 2 اس 2 2 پی شپږ 3 اس 2 دریس دوا او دری پیش پیگ او دین او رستا سالور ایس دوا دری دی زکون کو بگن شپیگوشتی الکترون لرو دوا سالور شپیگ لاس دولس و تلس شل لس که شپیگوشتی پردی که بسوالی کو شپیگ بولی کو زدکون کو زغورم اوالی پیریود معلوم کم پیریود زدکون کو په د جدول کې چاپ نه خې طرف ته کومې کرخې چې دي اې دې ته چیلې کېږي چاپ نه خې طرف ته کرخې دا پیریودونه دي او د عمودي کومې کرخې چې دي عمودي کترونه چې دي اې دې ته زده کوونکو ګروپونه یې لیکي نو پیریود به څوام شي ان لوی کې مات یو دوا درې درې ان لوی کې مات څومره ده څلور ده پیریود به څلورام شي کله چې بلاک معلومه اخر الکترون ډی ته داخليږي بلاک می ډیش او ګروپ چې کله معلومه ای ګروپ معلومه ولې فورا ډی دا اخر ډی څو دا شپږ الکترون شپږ جمع دوه
ګروپ زده کوونکو وتان شي دا ډیټا چې موږ لوسته وروړو اوس باندې اتمی نمبر شپږشته معنا دا څو الکترون بولري دا بو شپږش الکترون بولري او وینادیم وموکړی غا اتمی نمبر درښتو که جست په فارم کې ونه سو فرض مثال جست ای جست اتمی نمبر درښته خیر سه زکوالې کم چې یاو اس 2 2S2 2P شپېګ 3S2 3P شپېګ سالور S2 3D لاس اس پرشل ډی کیسو پیریو دی معلومو N لوی کیمات سالور ن لوی کیمات نشته او بلی کو چې پیریو دی سلورا بلاک یې معلومو واستو بلاک به D یا گروپ معلومو گروپ اخر ډی کې لاس دی لاس جمع دوا گروپ به دو لاسام شي وای غړنه کنه اول گروپ بیا وګړنه دویام دریام څلورام پنځم شپږم بل اخر دو لاسام په داس کې بیتو سي جست په نو معنا سور فائدہ کوي ایو شي ته مو فکر وی پدا کې لګ استثناءات هم شته هغه استثناءات داسې دي چې د کوونکو کایو څو پوښتنه ده نو کې چې موږ ته فرض مثال د کرومیم الکترونیو شپ مرسته په جدول کې موقعیت معلوم کوم په یو کرومیم اتومي نمبر څلروي شته ها د کوونکو الکترونیو ویش کله کوم داسې کو یاو اس 2 2S2 2P شپېګ 3S2 3P شپېګ سالور S2 3D سالور کوي ګنو بنان خاطر ساموي ایدیس فرلاس د شل سالور دای څلرويشت زده کوونکو موږ ته سی لیو چې دا غ الکترونی ویش سام نه ده دا به داسې ویلی کو چې سالور S یاو او 3D یو الکترون چې روشي دي زتا زده کوونکو دریڅ 3D سالور د دابو سوشي دابو 15 موږ ته سیل یو چې هاف فیل ور بیٹھال یا پتاکا شکل یا نیم ډکشه ور بیٹھالو نو سټیبیلیټی یا ثبات د کیسمی ډکشو په نسبت اضافه ده زکه د یو الکترون ورولو ډی ته زده کوونکو او اوس داسې فختنه وشو پدې کې چې کله ته ډیټا معلوموي د عناصر موقعیت معلوموي ای پیریود دی فور اخو ان لوی کې ما تم دات سال ورده ولیکه چې پیریود سو عام شو سال ور په دویم قدم کې ګروپ بلاک معلومو ای بلاک کې فورا ام لیکو چې بلاک اخرنی الکترون چاته داخلي ډی تا او بل لیکو چې بلاک ډی شو په دریم قدم کې ګروپ د زده کوونکو اوس ته څه چیک کوي په دا غزه کې د کلاشکوفسکي قاعدې په اساس ایکسپیکټډ حالات هم دي لیکي د کلاشکوفسکي قاعدې مطابق چې موږ څو اخیرنه ډی کې سلور الکترون دي سلور جمع دوه داس کې به ګروپ شپې ګام شي خو کا اې دې حالت مطابق څو 15 جمع دوه د به څو شي ګروپ به وام شي اوس به کوم یو سامې زده کوونکو دغه د کلاشکوفسکي قاعدې مطابق چې کوم الکترونی ویش شوی ده موږ کوشش کوو هغه نه استفاده وکړو یعنی څلور جمع دوه څوکې شپې هدف داسې دی چې اې دې کروم یو عناصر موقعیت به کوم ګروپ کې دا په شپې ګام ګروپ کې تاسو هڅه وکړئ د کوم سام حالت الکترونی ویش شي ده دا ځکه د ډی الکترونونه یو زیات هغه فام کې مانسه دا کومه دی حالت نه الکترونی یا شوک څه دا فام کې ونسه هم دې ته ورته کمیس وکس مس ام اس اتمی نمبر نه وښته هغه کې الکترونی ویش وکم یو اس 2 2 اس 2 2 پی شپېګ دوا پی شپېګ هغه نه ورسته 3 اس 2 او 3 پی شپېګ څلور اس 2 3 ډی لاس شال او دې فر دا نه ویش اوس د کوونکو دا هغه الکترونی ویشته چې کلاشکوفسکي قاعده قانون مطابق کی کچرت داسې ولیکو دی اس نه یو الکترون شي چیرته
او ډیتا یعنی ولې کوچه څالور اس یا دریډی لاس اوس کوم یو مونږ باید په فهم کې ونیس فقط خبر راستونځ په ګروپ کې دی ای ګروپ معلوماتي فورس د کون کوم چیکو ګروپ چې کله تاسو معلومه وای او وکي د لمرنه کوم حالت چې د انا جمع ادوا بسوشي انا جمع ادوا به ولسی مونږ یای چې ګروپ په سوامي ګروپ به ایولسان دا موږ ډیر په سنې سره کولای شو چې اې دې په حق لمو معلومات حاصل کو دا سیمه کو چې لاس جمع ادوا ولس زکون کو په ای بلاک کې دومره په فهم کې ونیسه دا ډیر ساده ده کله چې تاسو ای بلاک عناصرو موقعیتونه معلوموي دا یو کور وکړي چې فرض مثال په ای بلاک چې کوم عناصر وي کله چې اتمی نمبر یو پنځه سره شروع شي او پنځه سره د کون کو چې ز څوار لسور جام کم دا بشي یولس پنځه شپې دا بسوشي یو بیا او پنځه سنه تر یو هغه عناصرونه چې په ابلاغ کې اتمی نمبر یو پنځه سنه تر یو یا فروي موږ ته سی به دو پیګو چې دا لانتنې دونه دي لانتنې سلسله ده لانتنې دونه دي او پیریود څو ام ده پیریود به شپږم بیس د کوون دا یو مسله دویم د څوار لس مزکه ور جامه کل چې پلانتنې دونه او کتنې دونه کې څوار لس څوار لس نه سوري یا فرض مثال کچیر ته اتمی نمبر نه هتیا نه شروع شاوي او نه هتیا ته ک څوار لس ور جامه کو دا به سوشي دیار لس او تان لس یو سل درې دی نه هتیا نه تر یو سل درې پر چوي یو سل درې دا ز د کون کوم باید پیګو چې دا به او کتنې دونه وي اوکتا نای دونه زدکون کو خیر اوسه او پیریود به څوام بی ده به پیریود بی اوام بی زدکون کو دیر اصلا نیست الیکترونی ویشن هم پیگه چه پا ایب ختم شیمون پیگو چه الیکترون ایدی عناصر موقعیت با پا بلاخ کی بی زدکون کو زه باوریم چه پده یقی که با دست خاص استون زبا نوی دیر صداد یا سوندی یو اخیرانه مثال په دې خاطر الکوم چې موږ د ټول درس ټول کو او فرض مثال زه د مثال مخکې کړل یو ری بیا لیکم کاربن اتمی نمبر شپږ ده معنا دا چې شپږ الکترون بولري یاو اس 2 2 اس 2 او 2 پی 2 زه اول پیریود معلومم ای پیریود معلومول پور اید این کمات ایدو نلوی نشتا دا شو تا کم کمتونه چی دی دا این کمتونه پیریود دویم شده کم دی بلاک معلومول پور زده کم کم بلاک اخیرنی الیکترون پی تا داخلی کی بلاک بی پی وی دریم گروپ معلومول اخیرانه پیتا دولس جمع دوا گروپ بی چوام شی گروپ بی چوار لسام شی خو کچیر دا اصلی گروپونه گوڑه خا خبر دا سدو چی دا آی فا کما طریقه شده پا دی طریقه سر توسی گروپ معلوم که دا سی معلوم آلی شده دوا جمع دوا اخیری مادار که چلوری لکتور ندی دا با چلوارام اصلی گروپ بی چلوارام اصلی گروپ بی نور کوم معلومات اصلی آلی شده اخیری مدار کې څلور الکترون دي عناصر به چې اکثریت فلزات چې دي په اخیری مدار کې څلور نه کام الکترونونه لري عموما په خبره پوه شو اسې نه مطلق سل په صد ده عموم کې هغه الکترون چې اخیری مدار کې څلور نه کام الکترونونه ولري هغه به چې هغه به فلز موږ یو ده وبخې
او دا څلور دي څلور چې دي مونږ پیګو چې دا به شي وي دا به غیر فلز وي ځکه څلور نه چې کم مونږ یی چې دا فلز ده از د کونکو کا ویلانس پر مثال فائدو کوي حکومت استمخ کې مې دوري وکړه چې دا درې شیون مهم دي نور ډیر ماپسي ګرځي اړتیا نشته او نه دقیق معلومات کیږي دا هیڅ امکان نه لري ویلانسونه یا اکسیدیشن نمبر دا به الکترونی ویشنه معلوم وای خو په حالت کې چې کله یو مرکب جوړ کړي مرکب جوړي بیا په فام کې نسی چې داس کې اکسیدیشن نمبر دومره دا داس کې دومره دا ویلانس د کونکو په خيري مدار کې دوه جمع دوه څو الکترون شول څلور شول اوس د هر اتوم داس کوشش کوي چې خيري مدار کې وته الکترون فائدو کې ایدی او ته الکترونو فرق کېدل لپاره مجبور دي څلور شریک کې دا شریک شوی الکترون عبارت له ویلانس څخه دي ویلانس څلور ته اکسیدیشن نمبر چې کله فائدو کوي اکسیدیشن نمبر د کونکو کدا څلور الکترونونه فرض مثال کایلو سی ویر کیای وخلی یعنی ام مثبت څلور کېدل شي او هم منفی څلور دا اوس د کونکو الکترونی ویش چې موږ ډیر په سونه سره کولای شو په جدول کې د الکترونی ویش په مرسته دی وانه سر موقعیت فائدو کې زبوریم چې په شی وي دا اول سفر کې په تقریبی توګه خاتم شو په دویم سفر کې مهم موضوع دا چې موږ جدول زده کو په جدول په ټوله معنا تشریح شوی دی امې تاریخ چر خوستل شوی دی او هم خواص ایونایزیشن انرژي ټوله ډیټا شته په دې ګروپونه پیریډونه بلاکونه دا به ان شاء الله پیژن خو دا سوي چې دا عنوان مو د جدول نو ورسته لای وای خو کتابه کې هم داس کې ورستل یو موږ ته سي پیریډ ګروپ به پیژندل خو فار صورت زبورم چې هدف ته ورسېدلی وای بیرته بیاړو ان شاء الله نور خبرونه کې بیرته بیا په جدول بحث کوو کامیاب او سرلوړی او بریالی